اسماعیل بابا جی په ویاړ کې راغوړ شوې ده. نن د هغوی د دیوان مخکتنه ده. زه ټولو راغلو ښاغلو ادیبانو، پوهانو، دانشورانو، په ادب مینو، په پښتنو مینو او په دغه خاوره مینو دغه ټولو مشرانو ته په خیر راغلی ویم، خوشحاله یم، مننه کوم د دغه ټولو راغلو محترمینو نه، هغه که ځوانان دي، هغه که مشران دي، هغه که دانشوران او پوهان دي. او دغه به زه د پیر صاحب کراماتو ګڼم چې دومره په ګڼ شمېر کې خلک راغله، خپله مینه یې راوبخله. تاسو به نور نه پور کوو، ستاسو وختونه به نور نه نیسو. اوس به په باقاعده ډول باندې مونږ د مخکتنې دستوري طرف ته ځو. نو زه به بلنه ورکوم د چا په زیار او کوشش باندې چې دغه غونډه را جوړه ده، ښاغلي اباسین یوسفزی صاحب ته، چې هغو او د دوی سره سره پرویز میجور صاحب او ډاکټر یار محمد مغموم صاحب دغه مشران راشي، او طاهر بخاري صاحب ته هم بلنه ورکوم چې هغو راشي د مخکتنې دغه دستوري دپاره.